د سلیل بچه چرگ خرسی مرداری او په دکان کې دا دغه لا ګولې ده نتورک او دنیا ورته ولاری او د کلاریانو تماشی چې د هندوستان نه کلاریان راغلي دي د هغوی تماشې لاهور او پېښور درې څلور ورځې نن په دې قهر کې گرفتار هلته د قوم بچی کباب کیږي او دلته د کرکټ میچونه کتلې کیږي شورو در باندې وشوه بله شپه در باندې په لس بجې د شپې میزایلې راغورځېدلي دا د پېښور په تاریخ کې لومړی ځل دی چې میزایل الله درته وښوده چې که نن میزایل راغورځولی شم سبا در باندې د آسمان نه ایټم بم هم راغورځولی کولی شي خدای کنی شکولی خطا سوال که خدای چو نی شکولی نظمه سکار ده جوزدان سره کومه زی خپل کار کوا کنن میزار را غرزولی شی سبا در باندی اسمانی ایتم بمم را غرزولی شی ننستا طول ملک خز اونر کنجران شی د چا په کور کې چې ټلویزیون وي او د چا په کور کې چې ټیبل نیټورک وي او د ده ښځه د ده ښځه پاتې شوه نو زه به د سړي زوی نه یم د ده ښځه بیا شاملات شي په کور کې چې ناست یا ستا ښځه ده او چې د کوره د بار پرېښو د بلدینه کتابي دله چې په موټر سایکل د پوجۍ کېنوله استا ښځه نه ده هغه شاملات دی شاملات دی خره ده جاري او خر پرې وختو نو عزیزانو نن ته ټول ملک حالت د الله د قهر په لپیټ کې دی داسې او داسې کیږي اس پته نه لګي چې کله به خدای یو ګرچ ورکوي او ګرچ سره به هر څه تباه شي اوس مونږ د امریکې په وینا باندې القاعده ده والقاعده ده القاعده ده والقاعده ده القاعده څه شی ده خو امریکې ته ترې خطره ده امریکنیان وایي چې القاعده پیدا کوي مونږ ټولو ولا مستاسف خولې له مېسې په کواس راځي نو څه ووایم نن د دنیا ملکونه د اسلام د امریکي ټټوان امریکي سره څه دي سیوا د دولت څه دي ورته خو ډالر دي ملا یې هم په مخه کړی دی امین په مخه کړی دی بادشاه یې په مخه کړی دی جرنیل په مخه کړی دی وزیر په مخه کړی دی ډالرو په تورو خاورو مړ شوی په تورو خاورو ماړه شوی ډالر څه شی دی خو روټۍ به پرې خوري نو روټۍ خو خدای سپي لم ورکوي کنه ته یو سپی ماته وښایه چې د شپې نهار ودکېږي
یو مارغره توخه چې د شپې نهرو دکی ار جاله په خپل خپل ځای کې الله روټه رسي. نو نن د پیسو د پاره مونږ لګیا یو د اسلام بیخکندي کوو او دې قوم سره چې څه کېږي دا د دې قابل دی، دا د دې قابل دی. دا وزیر مسجد چې خدای را نیولی دی، تاسو به کته په دې فلنګ کوچو باندې او په دې موټرو باندې سیوری دی او ګلونه دي او څه چل دی صاحب؟ اتی صاحب را روان، اتی صاحب را روان، او اتی په ګرنې تو لگی په غیبی ګولی سوری شي خو غلی راشه او کور ته لاړ شه، خدای ته سجدی لګوه چې الله حج ته درغلی ما قبول یې کړي. داسې ده که نه؟ تاسو ورشي اتی صاحب را روان، اتی صاحب روټه کړي صاحب سوړې ووهلې، اتی صاحب را روان. سکی سچ کئی خدای پاک ڈیر لوئے عادل دے، اگر ڈیر لوئے رحیم و کریم دے. ماتا بموئے چا بجلی گر ملا سب غل بدے خوڑپ ممبر بولار وے او خلق بدے بیزتا کول، دا قوم ددے قابل چت دیتا دعا ہوتی. زب سے جواب عزیزان، نم مز مز دے او نم حج حج دے او نم زکات زکات دے، عرصے گپ دے. تاسنوز پختنا او ماما اے ہوئے گی پا تحیات بلے ہو بلے تم تحیات مانا ہاں تحیات مانا سنا دکھا چال ورتی سو پیما یا د وزیرستان چل تاسو سره پکار دے کنا نخرول را دی گپ لرازی دو خوشحالولو لرازی نور در کی چس نشت استو ہے جی یو قوم دا قوم لا دا سبحانک اللہم مانا نور دی او دا تحیاتو نور دی وائی پا ایمان دا خلقو دا دی دا منزون بخدای قبول کی یا دا قوم نه ده چې خدای را نیولی. اوس خلک خو به خوشحالېږي چې مونځ به یې نه شي خپه نه شي مونځونه نشته په سپېخ نه یو. اول ته دا قوم د قوم وګوره،
قوم د قوم وګوره دلته بار یو دی تیکې خرڅئ ټوله ورځې کونه تخته وخوري پکیوالو باندې ټیکو ته پکې وي که نه وي سرونه مخ کته کوئ خدای هم ورک کچې ورک شئ په خبره نه پوهېږي تیکې خرڅئ قیمت کاډ یې راوړ سچل دے مارے ماشوم وادے دے اس شوے دے سا اندازہ کہو بیا چتا سو گواڑی روٹائے تھا د پنزو روپو یا د دو روپو بوری جو خوری او د 500 او د 200 روپو ګنټه ورو اوس خپای ما چې د درې زامنو ودونه مې کړی دي چاته مې ویلي نه دي زه خو به ډېر دولتمند شوی چې روټۍ مې کړی وه بي جګر مولانه خو به خلک ډېر راتلی خو بیا تش راتلی هم نه شو دوه دې روپو په وریجې خوړلې وې او صاحب لکونه روپۍ برابر ګټې راغلې د پنځو د لسو د زرو روپو لوټ پکې ګینټه دا روانه کړې ده خړکونه پکې روان دي یو مثال کتو ده خخته کې داسې و لکه چې اوس یې غول کړي داسې پکې روان وعده دے وینی مازا تیرا سیاپا کرن نمازا تیرا سیاپا کرن تیرو ذات نورو نمازا تیرا سیاپا کرن تیرو حلال حرام دی تمیز نہیں کی تی روزہ کی کرو وہ دغا مل دستا ہر کی او دار ہو جدے ڈیرا ڈیرا پتا باندھے ہو جانی دا حلال و دا حرام تمیز در کی نشتا نو منظور ہو جب سنگ کی عزیزانو چې دا ایمان در کې نه و چې د ځان نه زیات درد در کې د بل نه و والله کا ایمان تیر کې چې د ځان نه زیات په بل نه درد دی والله کا ایمان تیر کې لند پاکستان علماء فتوا ور کڑے دار جدا پو وزیرستان کے سمرمڑ کی گی گرد دی جنازے اونک ند فوجیان ہو کئی او ند بارڈر والا ہو ند ملیشے والا ہو کئی دی جنازے نکی گی نمار تو ہے جدا فتوا پخپل دے بالکل ٹک دار ویو بلا فتوا زدرن طلبو ما دا بکوم چی پا دینی پوئی گئی چی پا ال تکم کتان نمڑ کی گی دا پی خور گئی او پا بالا مانائی کی جی کمڑ کی گی پا دی جنازہ کی او دد جنازہ کی گی چی پاس آئی ہے تو نمڑ تاسو کی ته طالب یاله کا ها سمه درجه وي ها انځما تحيات سمانا ها پاس او درې څه شي
تمام قولی و مالی عبادت دا اللہ دے پسپاڑا سنے دے درو ہوئے رومال لے گو رہی چشمو لے گو رہی ٹوپائے لے گو رہی پاسا بیا پاسا ادھرے گا دیکھو مخاف آتا دا گو رہی دا مولا ڈبرانی سے مالی و جانی عبادت اس وایا سچن پکار دے کہ نو ملتا کہ نقصان پختنا واؤ دے پنجما درا جاؤ یعنی دری کال پس بے عالم سے پنج درا جی ویلی دی پنجما درجہ کسی سے کتاب نہ دی وایا کرنا مختصر المعانی ہوئی اس چل کے ہوئی اس بددی تفصیل لگوا ہو رہی بیا چچا سرم نہ لگی کم امام سر نو پختنا ٹیکوئی دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چ معراج تلاو سدرۃ المنتہا تا چور سے نو جبرائیل ور سراو جبرائیل علیہ السلام ورتا ہوئی چ دے جنا مخ کی جنا شمت لے ولولے ول چرے تلے نہ بزرگ ہوئی چ جبرائیل نو چھوڑ کے وا گبراق دی مور کے جبرائیل چھوڑ کے واگ برا قدم موڑ کے جلوہ دیکھا نور دا اگے قدم یوں لا ریا گیا جلا مکا دے کول آکھیا جبرائیل نے کول اتھو اگے نا جاونا میں کدی دم نہ ماریا یا رسول اللہ دے دینا مرکی درش جبرائیل پرے ہو اللہ ورتا رنا ہو کرا کہ پدی رنا را روان شا پاگ رنا را رو نیر اللہ تو ورسا کین اس کا مجلس شروع شو اس دا باس ببیا کرو چی اللہ بلی دلے دے پس درگو کنا پس پردہ مجلس شوئے دے دا ببیا باس کرو اللہ ور تعالی چی اے حبیبہ یو دوست چی بل دوست تزی نزان سر سا توفہ و ڈالے اوڑی چی وادل ازیم دا گلن و گینٹا اوڑی کنا اوڑی بخاور و مور چی چی دا چاچا نند و دون اوڑی چی خوڑی دی یا اللہ دا سی دستونا پہ ہو لگے کہ پا اسپتال کے پا ڈاکٹران پہ علاجون اس نے لتا چی دے دنیا نے رات لیتا مالا ستو فرا ہو لے دا او دا پیغمبر اقل لو دا غشان تا گو اللہ تا خدا نشی ویلے چی یا میں مانے روڑی دی یا میں کینوان روڑی دی یا میں کجوری روڑی دی یا صدا خونش ہوئے دی اللہ خدا خوراک نے منزہ ورتوئی چی یا اللہ توفا التحیات للہ والصلوات والطیبات تب تحیت عربی کی توفے اور ڈالے توائی فدی جا استاد رونی سو دا مالائی دا ستاو کا التحیات للہ والصلوات والطیبات یا اللہ توفہ میں در ترور دا دا منزنو استاد پاک بیانولو تحیات
یا عربی کې توفه او ډالۍ ته وایي، یا الله د منظم توفه به روړې ده. وطیبات استاد پاکه استاد تقدس وظیفه وکوم، دا د تحیه معنا. الله ورته څه وایي چې دا توفه دې روړې ده وچې او یا الله ورته السلام علیک ایها النبی، اے زما حبیب زما دی پتا باندې سلام وی. توبہ، دا بم لاش پاوا چې خدای ورته وی چې زما دی پتا سلام وی. دا بم لا وخت پیغمبر ورته څه وی، السلام علینا وعلى عباد الله الصالحين. يا الله پما خود سلام ویستا قبول ملے، لیکن ستا بندگانو کی چکم نیکان دی پاغوی دیم سلام وی. گران اوریدونکو، دا مولانا محمد امیر بجلیگر سے په آواز دا 753 نمبر کے سر ڈک شو، دا بتا ستا پی خور خار کی بیرون کا چلے گیٹ اشرف روڈ سرے فقیر خان ناصر خان کے سٹ ہاؤس کے دا ناصر خان او حیدر خان سر ملاوی گی. ٹیلی فون نمبر دے 2529-12. علماء لکھی چھے یو بادشاہو یو بزرگ تے ہوئے چھے زخپل نیمہ بادشاہی تالہ در کو پیر صاحب تے ہوئے لے خپل نیم آباد شہید ارکو آگ ورتوی زنال ول نیم آباد شہید تالا در کوم تو سنگ پیرو بزرگ دا شکر دے چی پاکستانیان پیران آگا وقت کی نو اوی تو سنگ پیرے نیم آباد شہید ارکوم آگا ورتے نالم نیم آباد شہی نہ لے نہ وجہ سدا نہ پیرور تو وہی چی چون چترے سنجری رخ بختم سیاہ باد در دل اگر بود ہوس ملک سنجرم. اے بادشاہ زما د بخت مخد د تورے چترے بند تورشی کا زما پزڑ کے بستا د بادشاہ ہوس وی زما دے مختور شی کب میں پڑھ کے دا گرزی چدے دے مال نیم بادشاہ را کی. بادشاہ تل وجہ ہوا ہے ولی نالے نو دیور تو زانگا کے آفتم خبر از ملک نیم شب زانگا کہ یافتم خبر از ملک نیم شب ما ملک نیم روز بیک جون میں خرم. اے بادشاہ غد نیمش پی پو بادشاہ ہے چیز خدا خبر کرے ما پو خدا قسم کستا د نیم ورز بادشاہی پو یور بشن والما. وہ دن نیمش پی بادشاہی پی جنہی تھا مونگ تو خبر ہی دنی میں کوئی بادشاہ ہے نا مونگ تو پتا وہ دنی میں پہ بادشاہی کی چاپ پہ جنگلے نے ڈاغ نہ تپوس کا زانگا کے یافتم خبر از ملک نیم شب ما ملک نیم روز بیک جو نہ میں خرم. آدنی مشپی پہ بادشاہ چی خدای خبر کرے ما واللہ کستا د نیم ورز بادشاہی پہ یور بشم والما. وہ دا نیمش پہ بادشاہی تشے وی اللہ پہ نیمش پہ کی دا دنیا آسمان تا تشریف روڑی او پخ پل آواز کئی چے سوکشتا چے چو غواری او ورکم سوکشتا چے زما دا ملاقات شوقی وی او زور سروک. نو اے بادشاہ پا دغا ٹین کی زمان معشوق سر ملاقات کی گی
نو په دغه مزه چې خدای خبر کړې مولا کستا بادشاہی په یور بشي موالما خدا خو ذوقی سیزونه دی عاشقانه ذوق ورته پکار عاشقانه مزاج ورته پکار مجنونانه مزاج ورته پکار قیامت ورځ بئی حشر نشر دے سر حساب دے و کتاب دے و غوبل دے او دا اللہ انوار تجلیات ہوئی عاشق براوستیش چرا وستیشی چی دا اللہ تجلیات تو گوری معشوق کے رتبے کو معاشر میں کوئی دیکھے اللہ بھی مجنوں کو لیلہ نظر آتا ہے اللہ انوار و تجلیات و تمچ مجنون گوری وہی بدام لیلہ قیامت نہ قیامت نہ سکو جنت ہے جنت نہ پریدا نہ دوزخ کا ڈر ہے نہ جنت کی خواہش وہ جنت تو پہلے عطا کر چکے ہیں محمد پہ دل ہم فدا کر چکے ہیں جو دینا تھا ان کو ادا کر چکے ہیں جنت جنت سکے اس منگ ہو پے لالچ کیوں کہنا جنت اپ کی حوری دیو غلمانان دیو ونی دیو ولی دیو پلانے دیو پلانے دے عاشق مزاج دانی رابعہ بصری خزا دا خزا خزا زمنگم خزی او پاکستان خزی تپدید چرب و مرد راش دی خدا ملک پہ شرمونو شرم پاکستان بیڑائے تباہ کا حیائی تیویستا غیرتی تیویستا سڑو نیا د باگرو دلگان جوڑ کے چ اللہ دے امان دے شرمی دی رابعہ بصری خزا دا خزا نیمش پدا بار روتا چ بار روتا آسمان تا گوری چ اللہ کزدا تو لشپا اللہ اللہ پدی نیت کو چتمال جنت راکا نو اے اللہ ستا دی پخپل ذات قسمی چی اس حکموں کا ما ٹول مرد جنت نہ محروم کا کہ پدی نیت با زد شپے لگیا ہے ما چی اللہ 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 چتمال جنت راکے نستا دی پا ذات قسمی جی پا ما ٹول عمر جنت حرام کا مال مرا کی او اے اللہ کہ زپ دینیت ستا نو ملم جی ستا دوزخ نہ یرے گما جی تب ما پا دوزخ کے واچے نو بیاد ستا پا خپل ذات قسمی جی ما عبد العباد دا پارا پا دوزخ کے واچے عبد العباد اے اللہ ستانو نہ دل عالم چی جنت راکا او نہ ستانو دل عالم چی دوزخ نہ میں بچ کا کت پہ پوئے زما پزڑو تعلیم بذات صدور او زما پزڑ پوئے چی زستانو دل عالم چی تزماشے نہ تزماشا کرنا وہ بکی دا سے چھو تزماش نا بزرگ ہوئی چھے اللہ زا اللہ اللہ قومو تا یور زمونے وی چھے زما بند زدائے نو آواز ورتا ہو شو چھے گفت آ اللہ تو لبیک ما
گفت الله تو لبیک ماست وی نیاز و شور و دردت پیک ماست گفت الله تو لبیک ماست وی نیاز و شور و دردت پیک ماست او بزرگان داستا لا لا چی دی پزات می دی قسم دا زمان لبیک دی چی تا اللہ وی نو زدر تا لبیک ویم چی وی او زمان بندا زدر تا ولارم سوائی